قطر د بهرنی چارو وزیر شیخ محمد بن عبدالرحمن السانی له بی بی سی سره په خبرو کې ویلي چې په دې اړه لا هم نړیوالو سره پوښتنه شته چې هغه پیسې چې په راتلونکي کې طالبانو ته ورکول کیږي هغه دې د ترهګرو لاسته ورنشي. نوموړي لندن کې د نړیوالو چارو انسټیټیوټ چاتم هاوس کې د وینا پر مهال ویل له نړیوالو سره هم همدا پوښتنه شته چې لا یې ځواب نه دی موندلی. قطري ورځپاڼې الشرق چاتم هاوس کې د ښاغلي السانی د وینا ځینې برخې بیا خپرې کړي دي او پکې راغلي چې د قطر، امریکا او نورو متحدینو لپاره د ده له نظره لا هم افغانستان کې ډیر کار پاتې دی، ځکه دی وایي د ډاډ ترلاسه کول غواړي چې افغانستان امن دی او د پرمختګ لاره یې خپله کړې ده. د قطر د بهرنیو چارو وزیر ویل چې دوی نه غواړي چې افغانستان شاتګ وکړي او د تیرو شلو کالو لاسته راوړنې له لاسه ووځي. ښاغلي السانی د طالبانو اعلان ته چې وایي راتلونکي پسرلی کې به ټول نجونې ښوونځي ته لاړې شي اشاره وکړه او ویلی دی چې ځینې کوچني ګامونه پورته شوي دي، خو فشار ته دوام ورکوي چې دا ډاډ هم ترلاسه شي چې ښځې بیرته خپلو دندو ته ستنې شي. قطر چې اوس افغانستان کې د امریکا د ګټو ساتونکې او د طالبانو د حکومت او لویدیځو هیوادونو ترمنځ د منځګړي رول لوبوي، د امریکا او طالبانو ترمنځ د مخامخ خبرو کوربه او منځګړی و. تم کېږو په همدې موضوع باندې بحث او خبرې اترې کوو. راسره په بحث کې میلمانه هر یو ډاکټر محمد نعیم په قطر کې د اسلامي امارت سیاسي دفتر ویان، همدارنګه ډاکټر عطف مختار د افغانستان د ستراتیژیکو څیړنو نړیوال مرکز رئیس او احمد خان اندر سیاسی فعال له سویس نه موږ سره د سکایپ په کرخه دي. خو په څو شیبو کې به موږ سره ښاغلی محمد نعیم هم وصل شي. خو بحث ته دوام ورکوو او پیل یې د ښاغلي اندر څخه کوو. اندر صاحب، دغه خبر ته په کتو سره چې مخکې هم ولوستلو لا هم ښکاري چې نړیوال په اسلامي امارت باندې دومره باور نه لري او دوی وایي چې که چیرته اسلامي امارت سره طالبان سره مرستې کیږي هم خدا ډاډ نشته ده چې دغه پیسې یا هم وړاندې چې راپورونه د وسلو په تړه وو دغه وسلې نورو ترهګرو ډلو ته په لاس ورنه شي. سلامونه ښاغلی جلیل صاحب تاسو ته، ښاغلی مختار صاحب ته، همداسې ښاغلی ډاکټر صاحب محمد نعیم ته او ټولو هیوادوالو ته وړاندې کوم. ګورئ، زه نه غواړم سیاسي جواب درکړم، زه غواړم حقیقي جواب درکړم. همدا د قطر هیواد و چې دوی د امریکا په ګډون د طالبانو اسلامي تحریک د دفتر پرانیسته او هلته د سولې او د روغې جوړې خبرې کولې. بالاخره ډېر معاهدات دوی په منځ کې پټ سره امضا شوي چې د افغانستان خلک خبر نه دي. دوی ډېر اشتباه کوي، دوی کوشش کوي یو ځل بیا افغانان په خپلو کې سره واچوي په داسې حال کې چې موږ ټول افغانان یو، طالبان هم افغانان دي او پخوانی د رژیم او نور ځینې سیاسیون چې ځان مخالفین ګڼي دا ټول افغانان دي. که د قطر رښتیا هدف دای چې د ځینې توریستي ډلو پټنځایونه یا د هغوی د تمریناتو ځایونه پیدا کړي، خو بهترین هیواد چې پاکستان ده چې برعله هغوی ته لس زره مدرسې خلاصې کړي دي او ډېر تمرینات ورکړي او دوی هم دا خپل عربي هیوادونه انګلستان، امریکا، سعودي عربستان دوی دغه توریستانو ته همکاري کوي او ټول عمر یې دلته پټنځایونه او ډلې ټپلې جوړې کړي دي. اوس چې د افغانستان د خلکو جګړه پای ته رسېدلې ده، د دوی دغسې دعوې، دوی غواړي په لوی لاس داسې ډلې ټپلې جوړې کړي، توریستي ډلو ته کومک کوي چې بیا په راتلونکي کې دوی پیشګویي رښتیا شي او وایي چې موږ خو دا ویلي وو چې دا هم دغه پیسې دي. افغانستان په یو ډېر بد تحریم کې د اقتصادي وضعیت 15 کاله کېږي جګړې خلاصه ده، زموږ ولس دا اړتیا بیا نه ویني چې جګړې خواته لاړ شي او یا هم خپلې پیسې توریستي ډلو ته چې له زرهاو میله وړاندې اخواته راغلي دي. تاسو پوهیږئ چې دا ډلې ټپلې ټولې په عربي هیوادو پورې اړه لري. قطر هیواد او السانی محترم السانی دي په عربي هیوادو کې د دوی مرکزونه د دوی رهبري تعقیب کې نه دي. افغانان هیڅکله هم دا هوډ نه لري چې ډلې ټپلې جوړې کړي. هر څه جوړ شوي وو، افغاني تنظیمونه وو، همدغه خارجیانو، همدغه عربي هیوادو، همدغه زبرځواکونو، چا ته به یې تروریست ویلې، چا ته به یې طالب ویلې، چا ته به یې
کمونیست ویلی دا نمونه دوی پمونی که موگ نور دوی خبر تا باید واگونه نیسو زمونگ حق دیرا که دا پیسا دا افغانستان دا خلق واق دا دا به حس کلا دا دونرسم بخاطر خاغل اندر دیتا پا کتو سره چه خاغل متقی اوس عرب هوادون تا سفر کرده دا قطری چارواکو سرم کتلی اروپایی هوادون استازو سرم کتلی دی دیو حدسه که چه حداقل افغانستان اقتصادی بحران تا یا ولاره پیدا که او بل دا نریوالو مرستی را جلب کی خود سنگه کوله چه چه آغی و قانه که او بالاخره دیو سرم مرستی او کی دیسر به جوخ پیدا قطر دا بحرانه چارو وزیر داغس سرگندوانی دا پده مانا دی چه نگواری چه بالاخره نریوال دیتا و حسی چه دا طالبانو سر دی مالی مرستی او شی وصله هم لیدل کیگی چه امریکا دا خپل استازی په وسیله باندې د خپل هغه یو ډول سفارت هم ورته ویل کیږي دا د قطر د امریکا سفارت په سیمه کې دی غواړي د دې په وسیله باندې اسلامي امارات وننګي او بالاخره دا مرستې ورسره باید ونشي ګورې زه مخکې له دې شپږ میاشتو نه غواړم چې بحث پې وکړم په دغه شپږ میاشتو کې چې د طالبانو اسلامي امارت حاکمیت لري ټولو نړیوالو کوشش کړی د خپلې موخې او ستراتیژیک اهدافونه په خپل ملي منافعت وګوري نه د افغانستان د خلکو ګوري دوی هغه زموږ د دري متل ده چې هم په نالې وي هم په میخ وي هم کوشش اعلانونه کوي هم بیا فشارونه راوړي آفرین دې اوس هم د طالبانو اسلامي تحریک رهبري ته چې دوی د دغسو فشارو سره د دغسو بهانو سره د نړیوالو د ټولو اسلامي او غیر اسلامي هیوادو ته تان ورکړی را ولو دوی سره مخکې ځي دوی همې زړه کېږي همې ساړه کېږي بیا وایم دوی کوشش کوي چې خپلې موخې هم په کار واچوي او فشارونه هم راوړي ګورې دلته باید د پردې شاته سیاست ونه لوبوي یوه ورځ رئیس جمهور د امریکا اعلان کوي چې دا پیسې موږ د خپل یولسم د سپتمبر غرامت غواړو بله ورځ نماینده بیا وایي چې نه دا پیسې به بیرته افغانستان خلکو ته ورکول کېږي دا خپله یو ذهني فشار ده د افغانستان په خلکو د افغانستان په حکومت باندې زه باور لرم چې په سیمه کې امریکا قطر د نور زبرځواکونه نور د اروپایي هیوادونه په دې سیمه کې خپلې ملي منافع لټوي خو خپلې ملي منافع ته په کتلو سره دوی کوشش کوي ځینې فشارونه هم راوړي مګر دغه فشارونه ټول بې ځای دي په افغانستان کې اوس امنیت ده دوی باید د افغانستان اسلامي امارت مخکې په رسمیت پېژندلی وی چې دا کار یې ونه کړي او بیا هم کوشش روان ده چې هم اړیکې ونیسي او هم ځینې فشارونه چې ډېر بې معنا او د نړیوالو د فورمونو د ملل متحد د منشور سره بالکل په ټکر کې دي دوی داسې فشارونه موږ ته راوړي دوی دې کوشش وکړي چې د نړیوالو د قوانینو سره سم خپلې غوښتنې را وړاندې کړي تر هغو د افغانستان خلک او د افغانستان فعلي حکومت تعامل ته ورسره ولاړ شي مخکې صحیح ډاکټر صاحب محمد نعیم موږ سره خبرونه کړې ډاکټر صاحب په داسې حال کې چې اسلامي امارات په قطر کې سیاسي دفتر لري همدا اوس تاسو په قطر کې یاستئ خو بیا هم د قطر د بهرنۍ چارو وزیر پلندر کې د ځینو پښتنو په ځواب کې دا ویلی دي چې دی وایي چې نړیوال نه غواړي چې اسلامي امارت ته هغه پیسې چې ورکول کیږي د نورو ډلو لاسته ولویږي یو ډول قطر هم تاسو سره لوبه شروع کړې هغه هم دوه ګونې لوبه داسې فکر نه کوئ تاسو بسم الله الرحمن الرحیم لومړی تاسو ته ستاسو تخنیکي همکارانو ته د خبرو درنو میلمنو ته او په هم ډول خپل ګرانو مجاهد ولس ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم دلته تاسو انشاءالله په جریان کې یاستئ کومې خبرې چې مطبوعاتو ته راوځي اکثریت یې داسې وي چې هغه کې هغه یو خبره پوره نه وي راخیستل شوې او یا داسې وي چې هغه ځای راخیستل شوی وي چې کوم میډیا غواړي چې هغه ښه په اصطلاح خلک یې لږ زیات لیدلی شي یا یو څه جنجالي خبرې وي په دغه شکل باندې اصلا په دې باندې چې دا خبرې په کوم شکل شوې دي څنګه شوې دي زه خپله په دې رابطه فکر کوم که دقیق معلومات وشي کېدای شي حقیقت څرګند شي یا دوهم دا چې موږ د قطر هیواد سره ډېرې ژورې او ښې اړیکې لرو همدا اوس هم تګ راتګ دلته لږ تاسو مهرباني وکړه دلته سیاسي دفتر دی او نور هم موږ ډیپلوماتیک رابط سره لرو
نو دا دا دوهمه خبره دریمه خبره دا چې د هغه په اړه باندې نړیوالو په اړه باندې نو کیدای شي داسې کومه خبره شوې وي چې نړیوال دغسې غواړي نو هغه به د نقل قوه د هغوی کړی وي یا د هغوی خبره وي خو بیا هم تر ترڅو چې دغه خبرې خپله سړی په خپلو غلبو واوري او سیاق او سبق د خبرو واوري تر هغه پورې فکر کوم د هر چا شي وي هغه هر څوک د هغوی په خبرو باندې یا د هغوی په څرګندولو باندې موقف نیول فکر کوم له مخکې وخته به مخکې وي خو بیا هم موږ چې څومره په جریان کې یستو نو قطر هېواد دغسې نور هېوادونه موږ سره همکاران دي او کوشش یې کړی دي هڅه یې کړې دي افغان ولس سره د لسو کلونو راهیسې او د دې هڅې موږ ستایو البته یو ټکی باید هغه وکړو چې ملي منافع طبعا هر چا ته خپل ملي منافع مطرح دي او دا باید وي دغسې هر څوک باید د خپل ولس او د خپل خلکو د خپل هېواد ارزښتونه او د هغوی ملي منافع په نظر کې ونیسي زموږ په لام دا خبره کوو او دا موقف دی چې موږ د نړیوالو د امریکې په شمول دی ګاونډي هېواد د سیمې هېواد د هغوی مشروع منافع مشروع مصالح هغه بالکل باید په نظر کې ولرو دغسې زموږ منافع هم باید په نظر کې سره ولري په دغه ګډ تفاهم د دغه شکل نه کوو انشاءالله زه فکر کوم چې ستونزې به نه وي او که پرمختګ سره لرلی شو درست رازو دې ته چې اوس بالاخره قطر له هغه نه چې اسلامي امارت امریکایانو سره د دوحې تړون لاسلیک کړ له هغه راهیسې یا وړاندې تر اوسه پورې څه مرسته کړې د افغانستان خلکو سره د سولې په ټینګښت کې د امن په راوستو کې او یا دا چې اوس چې کومې هڅې روانې دي ډیپلوماتیکې هڅې هلته ځینې ناستې کېږي په قطر کې د دې هغه ونډه څومره یا رول څومره د پام وړ دی ښاغلی نعیم په لاره ټول توازه ده ولومره دا چې امریکایانو سره یا د بهرنۍ ځواکونو سره د ناستو تقریبا د لس کاله کېږي چې دوی قربانۍ دي دلته نو دغه یو فرصت په داسې حالت کې تاسو په جریان کې وایه چې هغه وخت کې چې کله قطر دلته اسلامي امارت ته دفتر ورکړ یا دغه مذاکراتو دپاره د فرصت برابر شولو نورې هېوادونو دغه شي ته نه وو تیار دا یو لوی هغه او بل لس کاله دلته دغه هڅې وکولی چې په نتیجه کې دا د یو توافقنامه لاسلیک شوله او دغه توافقنامې په نتیجه کې بهرني ځواکونه ووتل نو دا په خپل ذات کې یو مهم رول دی چې دوی دلته ولوبولو او دا د قدر وړ دی د دې تر څنګ تاسو ګورئ بین الافغاني مذاکرات هغه وخت کې چې کله د کابل ادارې مشران د کابل نه ووتلي هغوی همدلته راغلي وو هغوی ته یې دلته د خبرو اترو لپاره فرصت برابر کړی و ورته مو ناست سره تقریبا لس میاشتې کم دومره موږ سره ناست درلودلې یو د بل سره بحثونه مو درلودل راشه درشه په مجموع کې دوی موقف دلی وایي چې موږ د افغان ولس او د افغانستان سره د هغوی سره چې کوم نظام دی د هغوی سره موږ تعامل لرو چې دا موږ په دنیا کې هم دغسې دی خو داسې کوم شی چې موږ وګورو قطر په افغانستان کې داسې کوم ځانګړی مشخص هغه نه لري مثلا ګاونډی هېواد چې کوم دوی جلا امتیازات وغواړي یا مثلا داسې یو هلته ستراتیژیک کوم قوه غواړي یا بل دغسې نور هم یعنی د نړۍ په کچه باندې کوم لوی هېواد هم نه دی لکه نور مثلا روسیا ده او چین دی مثال خبرې امریکا ده یا نور لوی قوتونه مجموع کې دوی څومره هغه دی د خپلې خواخوږې له مخې او طبعا دوی به خپل خاص هغه لري داسې نه ده چې دوی به هېڅ موږ وایي چې د صرف بر څه بده الله دپاره وي هر هېواد او ملک خپل هغه لري خو د دوی هغه کومه پالیسي چې دغه زموږ د هېواد او زموږ د خلکو په تاوانه ده بلکې په ګډه تمامه شوې ده اوس هم تاسو ګورئ دوی لګیا دي ټول ته معلومه ده د کابل له میدان هوایي چې کله بهرني ځواکونه ووتل هغه ټول وران کړ حتی کمپیوټر یې مات کړ شیشه یې ماته کړې دروازه یې ماته کړې او لاینې سره غوڅ کړ دا ټول هغه د دوی په همکارۍ باندې بېرته هغه دوباره ورغول شول هغه برابر شول په داسې یو سخت حالت کې دا یو لوی لاسته راوړنه ده او ولست لپاره او د دوی د خوایو لوی همکاري ده د دې تر څنګ تاسو ګورئ دوی وخت وخت باندې بشري مرستې کړي دي د دوی سره میاشتې د دوی نور خیریه ټولنې چې کومې دي هغوی دلته همکاري کړې ده نو د دې ما څه وایو ته د ډاکټر صاحب دا خبره څومره رښتیا ده چې قطر رښتیا په سیمه کې د امریکا په یو ډول استازیتوب کوي تاسو ته دا احساس شوی دی چې خپل هلته قطر کې استئ نو اصلا خود هر هیواد خپله پالیسی ده ما وختي مولي چې هر هیواد هر څوک حتی که انسان هم موږ حیث انسان هر انسان چې هغه قضاوه ما کتبي کبلوي کبلوي طبيعي خبره ده چې څوک به د خپل مصالحو د خپل ګټو لپاره کار کوي اول قدم کې ورسره به نور سره هغه لري خو په مجموع کې ما وویل چې دا د قطر هیواد خارجي پالیسی څنګه ده او د منافع ملي څه دي هغه دوی خپل کار دي هغه موږ به خپل کار کوو چې موږ به واده سه پالیسی اختیار کوو داسې کار وکړو چې هغه زموږ د منافع ملي منافع او د خوندیتوب او زموږ د ملي ارزښتونو پرانا کوي او
غیر پرانا کی مونږ دغه نړیوال سره تعامل هم غواړو ځکه د نړیوال ټولنې سره چې یو کلی حیثیت غوړه کړی دی بدون بدون ژوند کېږي نو موږ د نورو ټولو د امریکې په شمول د هغوی هغه مشروع منافع چې دي چې زموږ د ملي ارزښتونو سره په ټکر کې نه وي زموږ د دیني ارزښتونو سره په ټکر کې نه وي هغه ته موږ بالکل آماده یو باید آماده اوسو دغسې نور هېوادونه هم چې کله تعامل کوي هغه هم زموږ ملي منافع باید په نظر کې ولري او د هغه په رڼا کې پرمختګ وسره دغه تفاهم که موجود وي زه فکر کوم چې بیا به ټولې ستونزې سره هوارېږي زه اوس دلته یو پوښتنه کوم دلته ویل شوي دي د ښاغلي السانی د قوله ویل شوي دي چې ویل کېږي چې ځینې کوچني ګامونه پورته شوي دي د ښوونځیو ته د نجونو د تګ په برخه کې خو بیا السانی اضافه کړې ده چې موږ به خپلو فشارونو ته دوام ورکوو یعنی پر تاسو باندې تر څو ډاډ ته راسته شي چې بیرته ښځې خپلو دندو ته ستنې شي معلومه خبره ده دلته واضح ویلې دي چې فشار ته به دوام ورکوو تاسو دغه فشار منئ خو زه بیا باید لومړي سر کې چې ما کومه خبره وکړه هغه ته باید راوګرځم چې دا خو یو نقل قول دی او مطبوعات عموما دغسې کوي چې د دې لپاره چې یو څه میډیا ګرمه وساتي نو هغه ټکي چې د یو خو څه چې ویل شوي دي ډاکټر صاحب څه چې هلته ویل شوي دي موږ خو د ځان نه کوم بل څه تاسو ته نه ویو خو څه چې ویل شوي دي د نجونو د ښوونځیو ته د نجونو تګ په باره کې خبرې شوي دي د ښځو د حقونو د کار په باره کې خبرې شوي دي همدارنګه د نورو ترهګرو ډلو په باره کې هم خبرې شوي دي چې په هغې به وروسته تم شو دا خو هغه څه دي چې د خپله ویلي دي اوس تاسو ته وایو چې فشار یې منئ او که نه هو موږ مشکل همدغه دی چې اوس دا خبره که تاسو اورېدلي وي یا بل چا اورېدلي وي تاسو مهرباني وکړئ چې سره بیا چا خبره حکم پرې وکړو او دا یو بل میډیا راخیستې دی دغه تاسو راخیستې دي نو متاسفه دغه مشکل چې اصلا په در اسلام یو اصل دی هغه هم وایي چې کله تاسو یو څوک خبره راوړي نو تاسو ښه تحقیق وکړئ چې دا خبره شوې ده مثال زه ښه ویلی شم د امریکې د ولسمشر دفتره چې کومه فیصله کړې وه نو کله چې موږ سره تماس شو دغه ستاسو ګورې دوی ورځ په ورځ لګیا دي دا خبرې کوي چې زموږ خبرې میډیا بل ډول راخیستې دي او دا یو مشکل شدی حقیقت کې خو بیا هم زه وایم چې دا خبره مې ځکه وکوله چې تر څو سره یو ځل د یو چا خبره صحیح معلومه نه شي کړلای شي څه وي دغه نور څه بیا سړی موقف نیولی شي یو دوهم دا چې خبره ډاکټر صاحب موږ ته خبره معلومه ده که منابع غواړی که هر ډول چې تاسو غواړی ویډیوګانې غواړی چې دی دا خبرې کړي دي هغه هم در سره شریک کو خو دا چې اوس قطر دغسې څرګندونې کوي نو تاسو ولې په دې باندې غوسه کیږئ تاسو ما ویډیوګان راولېږ ان شاء الله وبې ګورو زما خبره کوله خبره د فشار خبره زه وایم چې د شل کاله چې کوم فشار په اسلامي امارت باندې مجاهدینو باندې په افغان ولس راغی په تاریخ کې به مثال نه وي څه نه وو چې ونه شول تر اتوم بم پورې تقریبا د بمونو تر مور پورې استعمال شول سیاسي فشارونه راوړل شول نظامي فشارونه راوړل شول مالي فشارونه راوړل شول استخباراتي فشارونه راوړل څه چې وو هغه ټول وشول ټوله دنیا یو لاس تقریبا چې په لاس کې امریکا ولا کور سره وو چې د فشارونه کار ورنه کړل فکر کوم دی وسته چې د فشار خبر هر څه کوي فکر کوم بے ځای دی نو د فشار خبره د سونزو حل نه دی هر څه کوي د فشار خبره پارځه کې چې وي موږ کوشش کوو باید چې تفاهم دلاره که ستونزې هم وي موږ د خبره په دوزریو کې هم امریکې ته کړې وه او بیا غادي چې شل کاله وروسته ثابت شول عملا دوی د مصر ته راغلل د تفاهم په نتیجه کې هغه ته یو حالت سره ورسېدل اوس بیا وایو چې هر څوک کې وي د زور خبره د فشار خبره دا ستونزې نه شي هوارای ولی بلکې ستونزې پنځوي موږ باید د تفاهم له لارې د خبرو اترو له لارې دلته چې تاسو ګوریا د رسم د اګست نه چې د کوم حالت تحول رامنځته شول په لومړي وخت کې څه حالت و سمره شول او تاسو ګوریا هم د ډیپلوماسۍ اصل ډیپلوماسۍ دغه ده ډیپلوماسۍ تعریف چې څوم یا هدف چې کوم دغه ده چې باید سوند ته حل لارې ولټول شي معقول حل لارې ولټول شي او سوند د خبرو اترو له لارې حوار شي که څه هم چې څوک فشار واردوي زور کوي اخري نتیجه بیا ده چې بیا به تفاهم کیږي نو پایله باندې دغه لارې په دغه باندې فکر وشي او په دې غور وشي درست تاسو به هم راوګورئ چې څومره پرمختګ شوی دی په دې ډیپلوماسۍ کې ښاغلی ډاکټر حاتف مختار تاسو نه کدا په پښتنه داسې مطرح شي چې هر کله نړیوالې ټولنې تر اوسه پورې نړیواله ټولنه امریکا د سیمې هیوادونه هر څوک خپله خبره کوي او داسې هیواد افغانستان داسې هیواد چې بالاخره ټول په دې باندې هڅه کوي چې خپلې ګټې پکې خوندي وساتي
خپل خبره چلیږي وست دس وخت به مریشی یا په دس موقف کې به مونږ کله راځو چې خپل اسلامی امارات به هم په دس موقف کې چې د دوی خبره به هم چلیږي په نړیوالو باندې اول خو تاسو ته او درنو میلمنو ته او تاسو له طریقه د افغانستان مسلمان او مجاهد ملت ته سلام او احترام وړاندې کوم. اجازه راکړئ دلته یو موضوع ولرم چې فشار په ډیپلوماسي کې یو اصل دی او دغه اصل د نړیوالو میکانیزمو او نورمونو او فرمونو تر لاس تر قواعدو لاندې کولی شي یو ملک یو ملک فشار یا اخلاقي فشار په دې لحاظ کوم حالت کې چې اوس امارت اسلامي قرار لري تاسو دا ومنئ چې په تیرو شلو کلونو کې دلته ښکېلاک ټول هغه فشارونه غیر انساني فشارونه نظامی فشارونه د خلکو کورونه جماعتونه منبر منابع ټولې وران کړي اما په نتیجه کې د افغانستان د اوسنۍ نظام ډیپلوماسي په نړیوال کچه وستایل شو. تاسو ولید چې همغه جمهوری چې ډېر ډیپلوماتان یې درلود د پخواني نظام د پخواني نظامونه هم ورسره وو، امریکا او انګلیس هم ورسره وو، لیکن په خپله ډیپلوماسي کې ناکام شو. دوه علت دلته وجود لري چې امارت اسلامی افغانستان د لپاره تر ټولو غټ اړین او ضروری دا ده چې د افغانستان ملي منافع د تحلیل کړي. د افغانستان ملي منافع تحلیل دا دی چې کوم نظام چې په افغانستان کې دی یا اوس حاکم دی، طالبانو د قدرت پر ګدۍ ناست ده، دا نظام تمام شموله شي. په دې نظام کې باید د افغانستان ملي منافع اولنۍ بندي ملي منافع دا دی چې افغانستان باید تحلیل کړي چې څوک مو دښمن دی او څوک مو دوست دی. دا ټول روابط چې تاسو په نظر کې ګوري د قطر کوم نظر چې دا زه باید دلته وضاحت ولرم، په دې ټول کانفرنس کې کډبی لفظ دی من شوې کېدای شي چې دغه پیسې القاعده ته او نورو جریانونو ته ورسي. معنی دا ده چې دلته یو پوینت وجود لري اما په ټوله کې کوم نظام چې په افغانستان کې اوس حاکم دی دی د ترهګرو د القاعده یا د نورو جریانونو استازیتوب نه کوي. دا د افغانستان د هغه مظلوم فقیر او بیچاره ملت استازیتوب کوي کوم چې د اوس په افغانستان کې دی او پاتې دی او دغه ملت چې څومره په تاوان کې اسلامي امارت دوی سره مرسته کوي. بل موضوع چې افغانستان باید دغه ناورین نه سره قموزي که موږ شرایط دقیق او عمیق همدغه کانفرنسونو ته وګورو په ډیپلوماسي کې یو اصل ده چې ته به خبرې کې زه به خبرې کوم، تر هغه پرې چې زما او ستا خبره د دواړو ملي منافعو په رڼا کې اوسو کولی دا خبرې نتیجې ته ورسو. دغه شرایط نه به افغانستان ووزي. دغه فشار هم یو ډیپلوماسي فشار دی په تایید سره ویلی شو چې افغانستان پس له دنه به د هیڅ ترهګر و زاله نه وي. کوم وار او ترور تر نوم لاندې چې کوم جګړه دلته وشو زرګونو انسانان ووژل سو باید په حقیقت ووایو چې افغانستان د ترهګر و زاله نه وه. دلته یو ستر اسلامي ملي مقاومت ډاکټر صاحب د چا د لاسه دا خلک ووژل شو په تیرو کلونو کې کلنډې وي او په تیرو شلو کلونو کې دا د امریکا د غلطو ستراتیژیو نتیجه وه. افغانستان د پرون هم د ترهګرو زاله نه وه، نن هم نه دی. افغانستان په یو ژیوپولیتیک ایریا کې قرار لري چې موږ څنګه کولی شو دغې ناورین نه ووزو. اول دا دی چې موږ باید یو ناپیلی خپلواک او آزاد سیاست ولرو چې د هغه په نتیجه کې وشو کولی اروپایان او امریکایانو ته هم قناعت ورکو چې افغانستان ستاسو د ملي منافعو پر خلاف نه دی، همداسې روسانو او چینایانو ته هم. د پاکستان موقف د افغانستان په حق له هر شی چې وي بهتر به دا وي چې افغانستان اسلامي امارت داسې موقف دی ولري چې په دغه اوسنۍ شرایطو کې موږ هیڅ یو ګاونډ سره مشکل ونه لرو. تاریخي ستونزې مو دي، هغه به داسې یو ځواکمن مقتدر با صلاحیت نظام حلوي کله چې موږ د هغه تاریخي مسایلو ته جوګه سو. اوس راځم دوه ټکې ته چې باید دلته
باید ویل سی. یو داده چې امریکا هم د ستراتیژیک تحلیل داده چې بل الټرنیټیو پرته له امارت اسلامي نه طالبان نه دلته حضور نه لري، وجود نه لري. طالبان کولی سی چې القاعده هم له منځه ویسي، نور ترهګر ګروپونه هم له منځه ویسي، ځکه وجه داده چې دغه ملت د دوی پسې ولاړ دی. تاسو وګورئ که د امریکا جګړې ته تاسو په شل کلونو کې وګورئ، همدغه خلک وو چې هېڅ شی یې نه درلود، توان یې نه درلود، پیسې یې نه درلود. بالاخره یو زبر ځواک، یو سوپر پاور، هغه چې ځان په نړۍ کې ډاکټر صاحب جګړه ختمه شوه، اوس وخت ډیپلوماسۍ د خبرو د تعامل دی. تر اوسه پورې چې دغه شپږ میاشتې تیریږي، اسلامي امارات نیوکې پر دا دی چې باید اول په کور دننه موضوعات حل کړي. مثلا د ټول شموله حکومت موضوع ده، دا موضوعات باید حل شي. کومې ډلې چې ډلې ټپلې چې ناراضه دي، او د دې تر څنګ بیا وړاندې تک د بهرني سیاست کې، په بهرني سیاست کې ګورو چې لا هم هیوادونو دومره لیواله نه دي چې د افغانستان اسلامي امارات په رسمیت وپیژني. نو فکر نه کوئ چې ضعیف مخته روان دی اسلامي امارات؟ قطعا داسې نه دی. دا د هغو افرادو تبلیغ دی چې حقیقتونه نه ګوري. په افغانستان کې د قدرت جزایر له منځه لاړ. په افغانستان کې هغه خلک چې میلیونونه او میلیاردونه ډالر یې غلا کړ، د افغانستان د تجزیې لپاره یې کار کول. اسلامي امارت وشو توانېدلی چې افغانستان د تجزیې نه وژغوري، او دا هغه حقیقت دی چې ایران او نور ملکونه هم په ده باندې ډېر پانګونې کړي. دا اوسنی نظام ډاکټر صاحب ټول شموله دی؟ زغوارم دا اوسنۍ د پښتون ته ځواب راکړئ چې دا اوسنۍ نظام چې دی ټول شموله دی؟ دا اوسنۍ نظام د خلکو استازی نظام دی، همه ټول شمول نه دی. حکومت نه باید ټول شمول شي. دا تعریف هم بالکل غلط او غیر علمي او غیر اکادمیک تعریف دی. ټول شموله نظام د نړۍ په کوم ځای کې حضور لري؟ اجازه راکړئ دا خبره مې تشریح کړم چې ټول منلی خو بیتي په دې تورو تیرو شپږو میاشتو کې طالبان څه کړي ودرېږي، دا ووایو، دا ملت ته ووایو. یو خو دا ده چې د میډیا تحریف دی، دروغجن تبلیغات دی، زهرجن تبلیغات دی. په میلیونونه ډالر مصرفول د ده لپاره چې دغه اسلامي نظام په نړۍ کې کمرنګه وشي. دغه نظام د افغانستان د خلکو د باورونو، اعتقادونو او ایمان او عقیده استازی نظام دی. بل طالبانو څه کړي په دې شپږو میاشتو کې؟ پاراګراف طالبانو وشو توانېدلی چې چینایانو او روسانو سره داسې یو ستراتیژیک تعلق ولري چې اوس روسان او چینایان په ده اقرار کوي چې ورو ورو موږ د افغانستان له آدرسه موږ سره تهدید نه دي. دا ډېر غټ قوي ډیپلوماسي غواړي. طالبان وشو توانېدلی چې نړیوالو ته ووایي چې افغانستان د هیڅ یو ملک لپاره، د هیڅ یو ګاونډ لپاره، نه د امریکا لپاره، نه د هند لپاره، نه د پاکستان لپاره خطر نه دی. بنا طالبان وشو توانېدلی چې دلته هغه د قدرت جزایر چې افغانستان په څو برخو ویشلو هغه له منځه بیوړ. طالبان دا مه هېروي په تیرو شلو کلونو کې چې کوم تبلیغات طالبانو پسې، دغه نظام پسې شوی، دا په نړۍ کې هیڅ ساری نه لري. اوس د ډیپلوماسي په ډګر کې تر ټولو اهم، مهم او اساسي بنیاد دا دی چې طالبانو د خپلو ملي منافعو په رڼا کې دي داسې تحلیل ولري چې افغانستان د یو ناپیلی خپلواک پالیسي ولري چې د هغه په نتیجه کې افغانستان د سیاسي او اقتصادي انزوا نه دی وګوري. کور ودار اندر صاحب، اوس د ډاکټر صاحب مختار خبر ته په کتو سره هر څه ښه ښکاري، هیڅ مشکل هم نشته. اسلامي امارات ډېر ښه مخته روان دی په بهرنۍ پالیسۍ کې، په کور دننه. خو د افغانستان خلک اوس مهال تاسو ګورئ چې د کومو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. فکر کوئ چې دا دواړه خبرې یو بل سره داسې په تضاد یا خلاف کې نه راځي؟ مننه جلی صاحب. اول خو بیا هم ډاکټر صاحب ته سلامونه وړاندې کوم. مخکې نوم کله چې موږ خبرې وکړې ډاکټر صاحب نعیم هم راغلی. زه غواړم چې ډاکټر صاحب نعیم ته ووایم چې کله چې تاسو
طالبان یا افغانستان اسلامی امارات وقت رسیدل د تاسو دفتر او پاتې کېدل د افغانستان خلق ته څه ګټه کوي چې په قطر کې پاتې او په قطر باندې که تاسو دومره ګرانی نو ولې د تاسو اسلامي امارات په رسمیت نه پېژني او ولې تاسو هلته د سفارت اجازه نه ورکوي چې سفارت خلاص کړي. نو ګورئ د افغانستان د خلکو سره باید هم طالبان د طالبان اسلامي امارت استازي او هم نړیوال باید خبرې شریکې کړي. د پردې شاته اندر صاحب دا چې کومې خبرې شریکې کړې اجازه راکړئ چې یو لنډه دمه واخلو بېرته راګرځو ستاسو خبرو ته. دې برخه کې دمه د څار پروګرام دوام ګوري او دې برخه کې بیا ورګرځو د ښاغلي اندر په لور باندې. اندر صاحب تاسو ویلې چې باید نړیوال خبرې شریکې کړي تر څو د افغانستان خلک پوه شي. جزئیات نور تاسو نه اورو دا چې دوی دوه کاله مخکې له قدرت رسیدنه او وروسته شپږ میاشتې کېږي دوه کاله او شپږ میاشتې کېږي چې دوی مذاکرات کوي له طالبانو اسلامي تحریک سره او نړیوال هلته دفترونه دوی ته خلاص کړي دي. دا نتیجې تحولات تغییرات معاهدې دا چې دوی دومره سره خواږه وو نو ولې اوس موږ د غربي نړۍ او د عربي نړۍ په رسمیت نه پېژني. دا ډاکټر صاحب نیم نه زه غواړم چې واورم او راځم د مختار صاحب خبرو ته. واقعا په افغانستان کې جګړه وه. افغانستان خلکو نور د ځینو دړماران نه پوزې ته راغلي وو یو دایمي امنیت راغی مګر هر څه جوړ نه دي. افغانستان 15 کاله کېږي چې وران شوی. زه منم چې دا ټوله ګناه د امارت نه ده په دې کې دخیل دا ټول حکومتونه دخیل دي خو د اوس لپاره دا چې ولې نړیوالې په رسمیت نه پېژني ولې دوی تعامل نشي کوی ولې په افغانستان کې فقر ده ولې په افغانستان کې ځوانان زموږ د ورځې له 3 تر 4 زرو بهر ته درومي او مهاجر کېږي ولې کار نشته ولې کار اهلي کار ترانسفر کېږي ولې د پیسې زموږ نه خلاصېږي. دا ټول هغه څه دي چې حتمن دلته نیمګړتیاوې د اسلامي امارت شته چې نړۍ تعامل نه کوي له دوی سره په رسمیت نه شي پېژندلي او په افغانستان کې هغه زموږ ورونه دي څوک چې تللي دي ترکیې ته ایران ته پاکستان همدا تاجکستان ته له دوی سره په اول کې باید مشورت وکړي. وروسته له هغه نه موږ ویلی شو چې طالبان اسلامي امارت ډېر کار کړی ده یوازې دا نه چې دوی قدرت ونیو امنیت راغی امنیت خو هم دوی خپله خراب کړی وي. جګړه له جمهوریت سره د دوی وه د افغانستان د عامو خلکو څه ګناه ده د جمهوریت فاسدینو داړمارانو چې امریکایانو قاعده جوړ کړی او د طالبانو اسلامي تحریک ترمن جګړه وه د افغانستان عام ولس خو دوی ټول ګروګانې ولي وو د دوی په سرنوشتو به کولي اوس چې دوی واک ته رسېدلي دي دوی د افغانستان د خلکو لپاره هم کار وکړي له چپراسي تر وزیره د خپل د تاریخ غړي نه مقرروي د افغانستان ځوانانو ته وخت ورکړي کدرونه یې باید پرېنی چې وځي. تاسو وینئ چې تیارې هم امریکایانو بار کړل دي هم غربیانو اروپایانو او هم د مځکې لارې د ورځې ټول تښتي ځای نشته. ځینې ډېرې وړې خبرې چې دا وګوري دا د ښځو د نجونو تحصیل تعلیم دا ولې د افغانستان د خلکو لپاره ولې د اسلام د دین لپاره نه خلاصول اوس چې فشارونه پرې راغلل چیغې وي نارې وي چې موږ دا مکتبونه په پسرلي کې خلاصوو آیا خپل د خلکو لپاره دې نه شو خلاصوی؟ دا د خلکو حق نه ده د اسلام د دین په رڼا کې. خو تاسو وینئ چې فشار دوی راغی د امریکا او د غرب او د شرق د عربانو د ټولو تانې درکړې اوس یې اعلان نه وکړو بنان راځئ چې دغه حکومت نور باید اما قبول کړو اما شمون له تېرېږو چې د خلکو خوښي نور دوی خو جهاد د خدای لپاره کړی وو نه د واکمنیو د چوکیو لپاره. تاسو ګورئ چې په ولایتو کې په قمندانیو کې ټول خپل پخواني غړي دا که مسلکي وو که نه وو دا مقرر دي راځئ نور خلکو نه هم کار واخلو. متدینه خلک لرو ملي وطن پرسته خلک لرو ډېر زده کړې خلک لرو چې هغه کولی شي ښې پروژې په کار واچوي په هر ولایت کې ښه کار وکړي هره قمندانۍ کې ښه کشفیات وکړي امنیتي تغییرات او ښه جنایي جرمونه کشف کړي دغه د وطن ناخوالې چې په دغه 15 کې کار کې پاتې دي. تاسو په دې پوه شئ چې داسې هېوادو کې جګړه کېږي زه باور لرم چې 10 کاله هم په کار دي چې دا بیا رغونه وکړي حتی 10 کاله نه زیات. بیا رغونه یوازې تاسیسات نه دي بیا رغونه د خلکو ذهنیتونه دي. زموږ ماشومان بیا وایي ما په څو ورې میډاګانو کې دي حتی مسجد ته به نه تلل مو خو چې وړو مسجد ته تللو دوی مسجد ته نه تلل مکتبونه نه وو د دروغو کاغذي خیالي مکتبونه وو او کله به جنګ وو کله به معلم نه وو کله به معلم ته ماشه وکېده. مشکلات ډېر زیات دي
دا ټول باید په ګډه سره کو هغه مرور رونه باید راوړو چا چې عقل اب داوانه سر باندې پچا باندې هغه باید ټول لاشي دا وطن په ګډه هدف مو د مرور ورونو څوک دی مرور ورونو دا چې جمهوریت کو دا ټول خاینان نه دي کې ډیر کم په لوړو چوکي خاینانو ډیر کډرونه دي ډیر کو وطن پرسته خلک دي ډیر پاک مسلمان باوجدان خلک دا باید ټول د جنرال وتر چې برته یوازې په غټو مقامو چې دلته موږ سره کاغلی کرزی ناست او کاغلی عبدالله ناست او کاغلی او هغه کسان چې وسلواله مبارزه کوي او دی افغانان هغه سره څه وکړو دی هغوی ته زه دا وایم چې نور افغانان جګړه نه غواړي تاسو خپل رول ادا کړی ده خپل ځان نوم پړسولی دی د افغانستان د خلکو ته نشته لوبې کړي مقاومت هم د پیسو د بلډنګو لپاره نور به افغانان څه ونه مني خو که چیرې طالبان ښه حکومتداري ونه کړي او د خلکو زونه لاس سره نه وړي بیا به دا وری هماغه هم یو درد سر چې ورته هماغه خلک چې مقاومت یادوي چې ښه ناکامه دي پوره په جمهوریت کې چې درې لکه اردو ورسره امریکایان ورسره دوی ونشي کولی چې دوام ورکړي اوس چې په غرو په ځینې کړکیو نه راګوري ځینې تانې وانې ورکړي دا زموږ غرونه دي له دوی سره باید خبرې وشي دوی باید پوه شي چې تا افغان وژنه کوې ته واک ته نشي رسېدلی او که رسېږي په چا باندې واک کوې دا خلک تاسو نه مني صحیح ډاکټر صاحب محمد نعیم د خغل اندر خبر مو ورې دلې راځو د پښتنې ته چې د امریکایانو سره د دوه تړون موضوع څنګه شلو بل اخره په خپل ځای باندې پات شلو ختم شو د دوه تړون موضوع نور بل دا چې تاسو ویل چې اسلامي امارات خپ روان دي د ډیپلوماسۍ په برخه کې یو څو لاس تر وړنې راتوي او بل دا چې متخصب چې عرب هیوادون ته په سفر تللی دی یو څه موخې هم راسره شریکې کړئ چې مشخصا په دې شرایطو کې د دیو هغه لومړیتوب څه دی څه غواړي د دغه هیوادونو نه او څه راسره کولی شي تیرو ته په کتو سره چې دغه هیوادونو تل په افغانستان کې د جګړې اور ته لمن وهلې نو ماشاءالله پوښتنې خو مخې زیاتې او ښې خبره چاغې دي او فرصت ان شاء الله چې مداخله ونه شي زه به تاسو ټول مهرباني فرصت لرو ډاکټر صاحب نو مراته چې دا قطر د دفتر د اهمیت او د ارزښت په اړه فکر کوم په لومړي سر کې خبرې وکړې دا یو دوام ده چې فعلا د پاره تاسو ګورئ دلته جوجان کې بیا به خبر وای نه به خبر ته په دوه کې تقریبا تر 1500 هیوادونو پورې د اروپایي هیوادونو نور هیوادونو ته دوی استاز لري مو وخت او د بشر مرستې لرو دغه کومې ناس چې یا سفرونه کېږي یا نور یو قابل خاص پر مختګونه لري په سیاسي میدان کې په حقیقت کې دغه ناس او یو هغه د تسلسل دی ان دلته چې مثلا ستر میډیا ته راوځي یا خو ممکن هم نه وي یا هغه نه خو دلته یو تحرک روان دی یو دوام خبره را دي ټول شموله یا دي اما قبول حکومت خبره نو زه وایم چې اصلا دغه کسانه پښتنه وشي په ټول نړۍ کې چې کوم دغه اصطلاحات یا مفهوم پیږي یا استعمالوي په ټول نړۍ کې شرق تر غرب د جنوب تر شمال تقریبا 150 یا 200 شوقه هیوادونه چې دي داسې نظام شته چې هم قبول څه په ټول تقابل دي قبول چې مخالفت ونه لري په هر هیواد کې موږ دغه خلک مخالفت کوي دي نظام سره دا طبیعي خبره ده په هر ځای کې وي یا مثلا دغه څه هم شمول خبره نو فکر کوم دا څه نه اصلاحات چې یو ځل مته په واټ راوتلې دي نو بیا د پرد چې فکر پکې وشي یا چې د هدف سره یا تاسو تعریف څه کوي چې ډاکټر صاحب نور الله خبره ده چې د هم شمول حکومت یا په سره د هم قبول یا بل کوم اصلاح نه راوتلې وي د دې لپاره په نړۍ ولا کچه باندې هیڅ تعریف نشته موږ ته دا خبره بار بار هم د امریکایانو سره هم د برېټانیاونو سره هم د جرمنیانو سره ټول سره مکړی دا تاسو موږ ته دغه هم شمول تعریف راوړی چې شری تعریف یې نه یې تر اوسه پر نه راوړل ځکه په دې لته چې موږ غواړو په نړۍ کې مختلف نظامونه دي اصل نظامونه هغه د خپل ولسونو د منافع او د پاره د هوا خپل وادونو د ګټو د غوډه د تمام راځي تمامیت او د غوډه د منافع لپاره خپل فعالیت کوي نو هغه به د هرې ټولنې خپل ورزښتونه دي خپل ملي منافع دي خپل رواجونه دي دا پر ما کې نظام برابرۍ په دې لته موږ تاسو کوو چې هم په اسلامي نړۍ کې هم په غیر اسلامي نړۍ کې موږ تاسو کوو مختلف نظامونه دي ټول نظام په یو ډول دي که چیرته د کوم بینالي تعریف وي نو د روان دي چې د پر ما کې بیا دا چې خبره مشخصه کوم تعریف نشته لري د لپاره یو څه د فشار استفاده کوي یا باندې چې دغه
خپل غرض در رسیدو لپاره کار واخلي. یو طبي خبره ده، مخکې ډاکټر صاحب اشاره وکړه چې فشارونه سیاسي فشارونه وارديږي یو خانه بل خانه، خو ان شاء الله اسلامي امارات لکه څنګه چې دغه سخت فشارونه ده چې په شلو کلونو کې و غاړه کېنښود، افغان ولس په تاریخ کې نه ده وختی کې چې هغه د ملت او د ولس د ارزښتونو خلاف وي، آینده کې به هم کېږي. یو بل ټکی متاسفانه چې زه فکر کوم د اسلامي امارات پالیسي هغه شی وي، خو بیا مطبوعات کې داسې راووځي، مطبوعات اسانه لاسرسی نه وي، مطبوعاتو معلومات چاته نه رسېږي. د ښځو د تعلیم په اړه تاسو وګورئ، زموږ هغه لومړنی دریځ تاسو وګورئ تر اوسه پورې موږ چې موږ د ښځو د تعلیم خلاف نه یو، موږ د ښځو د کار خلاف نه یو، خو ټول کارونه په یو بیا ونه کېږي. چې دلته یو لوی تحول راغی، یو لوی انقلاب راغللو، هر څه سره ګډ واټ شول، خو الحمدلله اسلامي امارت وکولی شول چې دا ټول وضعیت هم په سیاسي لحاظ باندې، هم په اجتماعي لحاظ باندې، هم په امنیتي لحاظ باندې، هم په اقتصادي لحاظ باندې ټول کنټرول کړي او دغه نظام یې روان کړ. په خیر سره قرار کړو به دا خبره خپله بار بار ما کړې ده، دغسې مجاهد سره کړې بار چې موږ د ښځو د تعلیم خلاف څوک دې راوښيي، یو ته یو ځکه څوک راوښيي. موږ دا خبره د وخت ولا ورځ په ورځ باندې به انشاءالله دغه پرمختګونه کېږي، ستونزې به هوارېږي، دا د فشار نتیجه ده او نه د چا د خبره د چا د زور خبره ده. زموږ خپله پالیسي ده، خو کارونه که موږ تاسو فرض کړو یو څوک همدا اوس کې ورته یو اتاق جوړ کړه، نو هغه اتاق دې په 50 ورځو کې جوړولی شي. هغه د خاوره راوړل او نور ترتیب وخت غواړي، هر څه جوړول داسې اسانه خبره نه ده. فکر کوم په دې باندې همدا ټول پوهېږي، ټول د معلوماتو یا شي، یو رنګول رنګول ماشوم کولی شي، یو ګلاس ماتولی شي، خو یو ګلاس جوړول بیا هغه جلا ته چې څومره وخت غواړي. نو که لږ فساد پرېښودل شي، ان شاء الله وخت نور هېوادونه هم زه تاکید ته کوم، ماته موږ خپله د خارجیانو سره خبره کړې ده، دوی په دې باندې قناعت کړی دی. کوم پرمختګونه چې په اوسنۍ نړۍ کې راغلي دي، یو پرمختللې نړۍ کې ده، په یو کال کې راغلي، پنځو کال کې راغلي، دا خو په شلو کارونو کې، په 500 کارونو کې. تاسو دې باید موږ تاسو ته د دې توپیر وکړو چې نور به غربي نړۍ چې ده، یا ته چې کوم پرمختګونه شوي، په هغه کې سل کاله امنیت دی، 500 کاله پکې امنیت دی، شل کاله پکې امنیت دی. دغه په نتیجه کې دغه پرمختګونه شوي دي. زموږ په هېواد کې 40 کاله جګړه ده، 40 کاله اور پکې بل وینې وې، دربدرۍ وې، بلاد ته ټول یعنې وژنې وې، څه حال و. اوس الحمدلله موږ دغه مشکلات نه راووتلو، اوس د جوړولې په پړاو ته قرار درلو. جوړونې کې ټول حق لري، په دې کې ټول حق لري، هغه که زه ومه، که ته وې، که بل وې، که بل وې، د دغه خاورې بچای هغه د دې لکه څنګه چې دی اوسېدو حق پکې لري، دغسې د خدمت حق لري. او یو بل ټکی مهم زه دا وکړم چې د نظام خبره، دا خبره وشوه چې مثال چې چپاسینه نیولې تر مشته پورې ټول د دې تاسو خبره ده چې متاسفانه موږ داسې خبرې هغه کسان نه چې دوی ته دی هغه تمه کیږي چې معلومات لري او داسې خبره ولر کیږي. خو په صورت باندې نظر دی، زه وایم تاسو وګورئ د تیر نظام چې کوم دی، تقریبا په دې کې د ځنې احصایه مخې 15 لک یا 15 لک زیات مامورین پکې دي. تاسو هم اوس لار شي وګورئ چې په دغه 15 لک کسانو کې څومره کسان برطرف شوي دي، هغه کسان چې خپل د هېواد نه وتلي دي. هغه مو بار بار مخکې له دې چې امریکایان ووځي موږ یې لا بیا خبرې کړې شخص هم دغه جنا د سیاسي دفتر موږ اعلان خبره کړې ده، غسه نور ځای چې ټول په خپل هواد کې اوسې ده، ټول مشترک هواد څه چې مخکې شوي شوي دغه نوم یې افوش ولا ته موږ په مخکې ترجمانانو په نامه موږ یو مستقل اعلان خبره کړه چې امریکایان نه وته چې ترجمان هم د پاتې ویل کېدل غوډه پر یو خطر احساس درلو یا څه مشکل دی احساس ولو موږ تر هغه مخکې مستقل اعلان خبره کړه. بیا چې کله موږ افوش وو موږ افوش سمونه ټول تا په وشو یم زه تاسو تصور وکړم چې شاو کله په یو ځای کې ور بل وی اته قطونه سره شوي وي، کور په کور جګړه سره شوي وي. متاسفانه نو دغه پرانه کې بیا ته چې دغه مشورات سره کوي، دا اسانه خبره ده. که درته خبره د اطاعت نه وای، خبره د اخرت د مسولیت نه وای، چاته بدله پوزو ته درېږي او د امیر اطاعت ټول باندې راځي، نه دغه مشکل حل کول نړیوال حیران دي. موږ تاسو سره ناسو ټول تعجب کوي چې دا څنګه تاسو دغه حالت کنټرول کښ پای کنه وای، تاسو په دې ته بيزور تاسو دغه میز او دغه میډیا لا باندې موږ ورته چې دا تحلیل ګرانه بده خبره کوي چې امریکایان موږ ته بکور په کور جګړې شروع شي، ته بکور نه جګړې شروع شي، ته ویني ته شي، ته ټول دغه تعلیم الحمدلله غلط ثابت شو. نو بنا انا سوامي امارات ته ژوند دی، دا یو غنډه ګام دی چې ټول نړیوال حیران کړی دي. د انسانیت تاریخ کې خصوصا چې څومره موږ تاسو پوهیږي د تاریخ بوله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وکیت په حتنه وروسته داسې مثال نشته دی چې دا یو تحول راغلی، انقلاب راغلی، په دغه کې دی ټول تمویا فشلی دي. هغه کسان د شلو کارونو په کور چې دوی د بهرانیان سره ولاړ وو، هر څه هغه نه غواړم چې خبره ته لاړ شي، ځکه هغه تیر شوی دي. خو دا ټول یو تاریخ دی، ټول پروت دی، دغه باوجود ډاکټر صاحب وبخښئ که په لویه کې پوښتنه مطرح کړو چې خلکو ته هم یو څه وضاحت ورکړ شي. غربي نړۍ بالاخره د اسلامي امارت نه په خبرو اترو کې بحثونو کې او د دوی هغه لویه غوښتنه څه ده د امارت نه، د دې تر څنګ ویره د څه نه ده، ولې ویریږي د امارت نه؟ زه راځم دغه ټکی ته، ځکه وختي ما وویل چې پوښتنې هغه وي، نو یو څه ځواب به ورته راشي. یو دوه دقیقې نور وخت راکړئ، ان شاء الله بیا دغه ټکی ته راځم. دومره خبره راغله چې بهر کې کوم کسان دي اتللي دي، موږ بار بار ورته ویلي دي
او عمله مصابته کړی ده تاسو وګورئ چې موږ وړاندې خپل دفاع وزارت سرپرست وزیر محترم مجاهد صاحب ګولی او مجاهد مجاهد صاحب هغه څنګه پروګرام چې راغله دا دعوه کوي خپل ورسره هغه خپل د هرکلای او استقبال ورته وویل دغه نور ته چراشه به باندې خبره کړی ده او دغه مثال 13 ورځې سمو د وړاندې تیر ادارې د سولې د چارو وزیر ښاغلی رحیم سلام رحیمی هغه استقبال شو وزارت خارجه کې پر وړه کچه باندې د وزارت داخلي د وزیر صاحب دغوی سره ناسته ودرلودله دا ولې په حقایقو سر کې پټو د ټول خلک ګوري نو زه وایم چې دا زموږ د یاغي اخلاصه په دې نه بیا اوس غږ کوم دې بیا غږ کوم اسلامي امارات د نمایندګۍ په وړاندې ټولو ته وړاندې زموږ یې اخلاصه ده ټول دې راشي هر څوک چې دې هر څه چې شوي دي یعنې تاسو وګورئ کومه عمومي افه چې شوې ده په هغه کې هېڅ استثنا نشته یا به دلته افغانه کې نه ټول ته استثنا افه ده طبعاً حقوق العباد چې دی هغه جلا خبره ده خو زموږ تاسو منځ کې کمی دي دورونو په منځ کې کمی هغه حقوق العباد خبره جلا ده نو ځان چې حقایق باید سرچپه نه شي معلومات وشي او بیا دغه معلومات په رڼا کې حقایق ته نظر وشي دا خبر دریم خبره هغه تر ما پوښتنې ته چې یو به شکایت نه وایم چې تاسو ګورئ څه موده وړاندې د عالي تحصیلاتو وزارت اعلامیه خبره کړه ټول هغه استادان ته دعوت ورکړ چې څوک بهر ته تللی دي پارما مچ تللی دي هر څه چې و راشي اوس بیرته د حساسو وطن دی خپل وطن کې خدمت وکوي خپل د خلکو خدمت وکوي راشي دا د وزارت تحصیلاتو د خونه اعلان ورته وشو نو موږ چې وخت وخت باندې اعلان خبره وکړو او غیر غواړو او ټول هغه کارکونکي چې په سابقه نظام کې و هم د اوس بل پیر په خپل وظیفو باندې دي اګه څنګه خپل تری دي کله په ځای باندې څوک مقرر شي نو خپل ځای دي زه مثال ته وایم وزارت خارجه کې دوست دی وزیر خارجه خپل په شمول باندې څو د پټو په شمار کسان کارغلي دوه تر هغه سابقه پرسنل دي دا څه په نورو وزارتونو کې نو ټول کسان دي نظام خبره فکر کوم ډیر هغه چې باید موږ د ښه نظر وکړو دا واقعیتونه درک وی ګورو چې دا ټول هغه دي ګوري الحمدلله راو چې نړۍ ول څه غواړي او د دوی هدف څه دی نو کوم مجموع کې وایي تاسو دا کوم تحول چې راغی د امریکا په سر باندې یو لوی هیواد او څنګه ورسره 50 پورې نور د دوی په دغه شکل باندې وتل او دلته څه هم دوی دغه بار بار خبره ورته کړې و نو دا چې دغه شکل باندې وتل خو مخه دوی بیا اوس داخلي هغه خپل صدري مشکلات لري خو دوی چې کوم شان مطرح کوي په عمومي شکل باندې په مجالس کې د مو سره چې مو ورته تاسو سوال یا دوی دا خبره کوي لامل دغه هم شمول په مقابل کې مو ورته تاسو خو مثال راوخه د تاسو حکومت هم شمول دی خو تاسو مقابل مخالف طرف چې کوم دی چې هغه ټول د حکومت اسرائیل په کچه باندې دغه هغه مشمول دي مثال دغه خدای حقوق وايي د مثال چې کله حکومت کې نشته موږ ته تاسو په تاریخ کې د امریکا په تاریخ کې چې 2.5 کال تقریبا دوی هغه لري تاریخ لري او د وسرای شپږ څلوښتمو سره مشر دی یو وخت په فکر اوخه دا څنګه کې د اشتو سره خبر چې خپل هم په 200 کال کې نه دی عملي کړی او راځي به دا خبره کوي دا څه موږ چې قدم د سره مونږ تاسو خپل د امریکا چې د خدو او د نورو توازن څومره دی په وړو په پښتنو کې د خپل د امریکا هغه د احصایې دي چې اتیا په سلو کې نارینه دوی په وړو پوښتنه باندې دي شل په سلو کې ښځې دي دغه سي ملګری ملتونو ته د خبره کړې تاسو اتیا یا اتیا کله کې چې د ملګری ملتونو جوړ شوی دي په دې کې اوسنۍ چې کوم دی ولا غدا د مشه عمومي منشي دي یا تام عمومي منشي دي یو وخت ته کې نشته دا څنګه منطق دي څنګه عقل دی ورسته کې وګرم را وګرځو ډاکټر صاحب تاسو ته به هم را وګرځو ډاکټر صاحب مختار راځي په دې باندې را سره وګورئ چې څنګه کولای شي اوس بل اخر اسلامي امارات د نړۍ سره یو تعامل تورسي کې بر اخره د دې راشدار شه نورمال حالت ترې شي او داس یو ډیپلوماسي مختهونی سي چې پغه کې د افغانستان د خلکو ګټي خوندې شي او ژر تر ژره دغه اقتصادي بحران چې په هواد کې روان دی د تا کده پایته کې ورته نه کې خودل کېږي حداقل کمواله پکې راشي زه تر ټولو د مخه یو مختصر تفسیره لرم د اندر صاحب د خبرو په حق له د نړیوالو قوانینو تر سوري لاندې په نړیوالو قوانینو کې امنیتی مسائل هغه د پټو دروازو شاته خبري اترې کیږي او هغه یو نورم او اصل په ډیپلوماسي کې هم وجود لري تاسو امنیتی هغه حساس موضوعات چې د دوو ملکونو په متعلق وي هغه تاسو په ډیپلوماټیک او مطبوعاتو کې خلې نشي دا یو عرف وجود دی لدی تاسو ویل چې طالبانو څنګه وسو کولای دا موضوع د ملت ته مطرح کی فصل دو کالو مذاکراتو یا سوار لسو میاشتو مذاکراتو نتیجه مولی چې امریکا د افغانستان نه ووت د افغانستان ملی منافع دا و چې امریکا باید د افغانستان نه ووزی هیڅ یو آزاد خپلواک او سپیشل ملک نه غواړي چې اجانب د پکې حضور ولري بنا اند یو امنیتی مذاکراتو کې همیش د عرف وجود لري بل تاسو ویل چې طالبانو خو د قدرت لپاره
مبارزه نه ده کړی خو باید اوس طالبانو د اسلامي نظام لپاره مبارزه کړی. د اسلامي نظام الټرنیټیو څوک دی؟ آیا جمهوری د اسلامي نظام الټرنیټیو دی؟ په تیرو څلوېښتو کالو کې هغه چې د کمونستانو له طرفه دلته یو نظام ړنګ شو، کمونستان راغی او خلکو پرچم دلته یو نظام درلود، بزرګونه او په میلیونونه انسانان یې ووژل. هیله مو دا ده چې دغه ستر عظمت تاسو وویلې چې دغه نوم موږ ته بل چای ښیي، نه خیر، د جهاد نوم د دغه ملت د ارزښتونو نوم دی، بل چا موږ ته نه دی ښیي، موږ په خپله ځان ته ښیي. ډاکټر صاحب رالنډ شئ په حل لارو باندې چې اوس فرصت کم دی. درې موضوع ده، ځکه دا پوښتنې اوسو خو دلته هغه ځوابونه مکمل ورنه کړو. بل موضوع دا دی چې تاسو وویلې چې فرق دی هغه کانفرانس چې په دوحا کې وشو او هغه کانفرانس چې په بون کې سو، غټ فرق همدا دی چې هلته د امریکا د اشغال راوستلو، دلته د امریکا د وتلو تر ټولو غټ فرق دا ده. بل موضوع تاسو وایئ د یو اسلامي نظام د هر ملل متحد اولنی بند دویم بند منشور د ملل متحد وایي، پاراګرافونه یې هم زه تاسو ته ویلی سم. هلته وګورئ هر یو ملت حق لري چې د خپلو باورونو، اعتقادونو او احساساتو عقایدو له منځ نه وتلی یو نظام ولري. بل موضوع دا دی چې د نړۍ کوم تبلیغات چې د اسلامي نظام پسې کېږي، که تاسو دغه تبلیغات په ژورنالیستي لحاظ تحقیق کوئ، 80% کې دروغ دي او دته هغه خلک په میډیا کې ګمارلي، هم په غرب کې، هم په آسیا کې، په نوم د انټرنیشنل یو. ډاکټر صاحب، دا چې هغه څه کوي درسته ده، هغه څه کوي معلومه خبره، خو اوس راشه چې ولې اسلامي امارات هم دې نه استفاده نه شي کولی، ولې دوی داسې تبلیغات نه شي کولی؟ جلیلي صاحب اجازه راکړئ، دلته ډېر اهم پوښتنې دي. فرصت ډېر کم ده ډاکټر صاحب. دغه ملت ته نه باید تحریف مسایل ورکړو. محترم ویلي چې په ورځو کې 4000 کسان د افغانستان نه وځي. د افغانستان پیسې چا کنګل کړي؟ افغانستان کې اقتصادي او سیاسي انزوا چا منځته راوړی؟ بل تاسو ویلي چې تاسو امنیت هغه وخت کې طالبانو خراب کړي، امنیت هغه وخت کې اشغال خراب کړي. اشغال دلته امریکایان د خلکو کورونو ته ننوتل، هغه جمهوریت داس پوښتنې دي چې باید ځواب ورکول شي. دغه ملت ته باید خبرې تحریف نشي، هغه واقعیتونه دغه ملت باید ملت ته ورکول شي. آیا 01 02 په زرګونو افغانان د شپې نه وژل؟ امنی جمهوری خواهان چې په میلیونو ډالر اخلاص کړي د دغې خاورې د امنیت د خرابولو بایس نه و. اوس راغلم ستاسو پوښتنې ته که یو دقه ګرچې ماته مو عمره وخت هم رانه کړ. افغانستان اوسنی نظام د افغانستان د خلکو د ارزښتونو، باورونو، اعتقادونو سپېڅلی اسلامي نظام دی. هر انسان او هر افغان کولی شي په دغه نظام کې ځان وګوري. هغه تبلیغات چې دغه نظام پسې کېږي، هغه تبلیغات د هغو اجنټانو، جاسوسانو او غلو له طرفه کېږي کوم چې په اسلامي نظام کې ځان کتلی نیسي. دغه محترم چې څوک کادر دی په افغانستان کې تحصیلات لري، تاسو دا اوس مونوګراف ډایګرام مطالعه نوی پسلو کې هغه خلک چې په ډیپلوماسي باندې پیږي، په وزارت داخله کې، خارجه کې، هغه کډرونه اوس هم په افغانستان کې حضور لري. نه باید سرناریو داسې تحریف کوچ دغه ملت ته داسې وکړي. افغانستان په هم د سیاسي انزوانه او هم د اقتصادي انزوانه ډېر زروزي او مطمئن یو. ډېره زیاته مننه اندر صاحب. په یو دقیقه کم ډېر ثانیو کې تاسو خپل خبرې روان غواړئ چې فرصت کم دی. زه مننه کومه د ډاکټر صاحب نیم نه خبرې وکړي، خو نه دې کې نور طاقت هم پکار دي. موږ باید داسې کارونه وکړو چې د نړیوالو له دغه تحریمو او له دغه د دروغو بهانو نه ځان خلاص کړو. زه هم یو افغان یم، په افغانستان کې جګړه نه غواړم، نور یو ښه قوي حکومت غواړم. د دوی کړنې دا چې ویلي چې په دفتر درته څومره وخت و، یعنی نتیجه معلومه شوه، یو خو د طالبان اسلامي امارت واک ته ورسېد. خو اوس باید موږ د نړیوالو سره د شپږ میاشتې یو څه کړي وای، تعامل ته رسېدلي وای، دغه حالت هم نه و. راځم د ښاغلي مختار صاحب خبرو ته. مختار صاحب نه ما کومه پوښتنه نه وه کړې، او دوی که ډېر کوشش کوي چې خلکو ته ښونه وکړي، یو کورس دې ونیسي، لایف دې په
چې تلاش یې کوم پروګرام کې وخت ونیسي موږ به غوښتو نیسي زه ډېر کور ودان کور ودان مونستانو اندر سب کور ودان کور ودان اجازه راکړئ چې ډاکټر صاحب نیم ته وخت ورسیږي وخت ډاکټر صاحب نیم ډاکټر صاحب نیم تاسو کولای شئ چې اجازه راکړئ خغله مختار خغله اندر اجازه تاګه ملت تر ټولو غټ خاينيني او په افغانستان کې ځای نه لري تاسو تاسو کوم ملت ډېر زیات لپاره کار وکړ نه د ځانو ټپنو لپاره کور ودار خغل خغل اندر خغل اندر مختار صاحب اجازه راکې اجازه راکې چې اجازه راکې د ډاکټر صاحب نیم ورده ډاکټر صاحب نیم تاسو خپل خبرې په ډیر سانو کې راته راوون غړې نو زه په دې اړه باندې دا خبره چې د شپږ میاشتې کیسه شوې دي زه په مختصر ډول وایم تاسو ګورئ تقریبا اوس په هیواد کې د 1500 هیوادونو سفارتونه خلاص دي دا د اسلامي ورځو څخه سلسله سره وړاندې ده دغه څه په مختلفو کچو باندې مختلفو هیوادونو ته سفرونه شوي د ریاست وزارت د مسلمانانو په کچو باندې مختلفو هیوادونو ته سفرونه شوي دي د بهر نه مختلف هیوادونو راغلي دي یو واته د اوسنۍ کتاسو ګوریا چې ځنو هیوادونو کې په سفارتونو کې ځنې ډیپلوماټان د ګوښ سره تفاهم شوی دی نو کارو کارو ان شاء الله پرمختګونه کیږي یو ټکی اخري زه خبره کوم ډاکټر صاحب خبره وخت ډیر تیز دی مونږه په دې باندې اجازه راکړي چې هغه د اسلامي نظام دی حاکمیت لپاره دی قانون دی تطبیق دی په معنا ډاکټر صاحب چې جهاد اساس یو کیسه را مخکوله ده باندې میدان بچا ته پریږدل شي ډاکټر صاحب محمد نعیم امدارنګ خغل چې اسلامي نظام حاکم شي اسلامي قانون تطبیق شي نو په دې اساس باندې هغه چې جهاد کړی هغه بیا مسؤلیت دی لري چې دغه قانون او دغه تطبیق یې عملی شي کور ودان ډیر زیات مننه خغل اندر چې پراتون کې ګماله د سیاست خغل مختار تاسو نوم مننه کړ او درنو لیدونکو په همدې سره زموږه پروګرام هم پاتور رسیدو خښ په